خو د پی ټی ایم مشر ښاغلی منظور پښتین وایي چې زه لوی افغانستان نه غواړم، زه د پاکستان د آئین د قانون لاندې پښتونخوا کې هغه حق غواړم چې کوم پنجابي ته ورکړل سوی. اخوا خلک د خپل ځان لپاره خپله مبارزه وکړي، دا خو په واضح ډول ویلي دي. نو تاسو یعنی څه غواړئ چې نور واورئ؟ دی دا خو ګوره، هلته خو د میا اتحار صاحب خبره هغه د نیشنل پارټۍ والا چې یو زوی مو ته پاکستان شهید کړو، هغه وایي چې دلته مونږ خبره کوو نو داسې ده چې دا چاړم لکه چې په دې مرۍ وانې ایښي. نو منظور پښتون ته کوم چې د پاکستان په قانون کې دغه د هغه وطن ورکوي حق د آئین له لاندې، نو هغه که د لوی افغانستان دغه کې ټول به په محبسونو کې پراته. خو زه دا یقین ساتم چې په زړه کې د ټولو د لوی افغانستان خبره ده، او که منظور پښتون ووایي که نه وایي، ان شاء الله لوی افغانستان. مګر ظاهرا خو نه دی ویلي، ظاهرا نه دی ویلي، ظاهرا خو ویلې نه شي. او زه فکر کوم که دا ویلې دې ته به ډېر غټ مشکلات جوړ، خو موږ یې غواړو ان شاء الله. دا او دا داسې دی چې دا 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 لښکر به ان شاء الله چې ویني بیا به یو وخت کې ته به وګوري چې دا ټول به د خیره په یو سب کې ولاړي. خو هلته طالب بیرته بیا د منظور پښتین خلاف ده. نه نه، دا به انشاءالله وګوري ملا به یو که منظور پښتون یو که ټول پاټک په ځین باندې د خیره وګوري. خدای دې وکړي، خدای دې وکړي. دا ستاسو نظر ته زور ته احترام لرم. کامهوال صاحب، تاسې همیشه پښتونستان کې پښتونخوا کې سه کومه پیښه سوي پښتنو سره، تاسې ویډیوګانې جوړې کړې دغه لنډو ورځو کې، هم جوړې کړې. مثلا وروستۍ یو کې د ریحان زیب مرګ باندې تاسې ویډیوګانې جوړې کړې. مګر افغانستان کې دغه دوه ورځې وړاندې، یوه ورځ وړاندې په کندهار کې درې چاودنې وسولې، ما ستاسې ویډیو ونه لیدله. یو سلو شاوخوا 3 شپېته خلکو ته مرګ، افغان ولس ته مرګ ژوبله اوښتې ده. یو خدای دی چې زه د ښکته پښتنو او د پورته وطن درد او غم یو وینم. چې زه ریحانزان باندې خفه کېږم، نو په افغانستان په قندار به څنګه نه خفه کېږم. تا ته معلومات دی چې زه بیګا زه یو دغه ته تللی وم، یو پروګرام ته تللی وم چې چریټي پروګرام د افغانستان دپاره، او دغه دپاره نو د کوم سیاسي دغه نه عالم کې د حکومتي ډېر خلک راغلي، د جمهوریت وکیلان راغلي. تاسې به ویډیوګانې کتلي وي، وزیرانو پورې ډېر غټ خلک راغلي. خو زموږ پروګرام سیاسي نه و، هغه د افغانستان د نظام اکاډمي په نوم باندې، او دغه دی چې هلته شفاخانه جوړې په افغانستان کې. نو چې موږ د دې غم خورو، نو دغه غم به ولې والله ما نن هم دغه وما چې زه په دې باندې دا کوم. خو هغه خبرونه داسې راغله چې چا ویل چې شوي دي، چا ویل چې نه شوي، چا ویل یو پکې شهیدان شوي، چا ویل دغه. نو خامخا به په دې باندې څنګه به دغه نه کوو چې موږ په خوست او پکتیکا کې چې زمونږ شپږ یا اته خویندې میندې شهیدان کېږي، په هغې کوو بیا په دومره غټ تلفات وانې نه کوو. نو دا به خامخا په دې وانې غږ اوچتو. دا خو امکان لري، خو دا واقع پرون شوي، دا درې ورځې نه کېږي، دوه ورځې کېږي. او نه نه، دویم ورځ او پرون دنو مدر شپې یوه نیمه دوه بجې راغلی یم. او تاسو مصروف په ډېره مننه. زما د دې برخې پوښتنې هم خلاصې شولې. زه لنډې څو انځورونه درته ښایم، دغه برخې ته نه وځم. په دې منځ کې تاسو څه ویل لرئ؟ مطلب زړه مې غوښتل چې ووایي، او مانی پوښتلې مهرباني کولی سي ووایي. نه مهرباني، دا څنګه دا دلته څه دغه راغی؟ پرابلم پکې راغی، رپورټ پرابلم. دا کم یو فرش نه مو